په خپل فیسبوک کې دا سیټینګ وکړئ نو د دې سره به ستاسو پیکیج چې دی هغه به بچت کیږي. لکه که تاسو خپل موبایل ته پیکیج کړی او هغه د وخت نه مخکې ختمیږي نو چې دا سیټینګ تاسو وکړئ د دې سره به ستاسو پیکیج چې دی دا به بچت کیږي. بل لا چې د دې نورې پیسې چې دي دا هم دي نو تاسو په ځان پوه کړئ که تاسو آن کوئ او کاپ کوئ، ځکه په وای فای باندې تاسو هم آن کولی شئ، دغه شانتې که تاسو په دواړو آن کوئ نو هم آن کولی شئ او په هغې باندې اپ کولی هم شئ. تاسو به کتلي اکثر زمونږ فیسبوک چې موږ کولاو کوو نو په دې کې د ځانه ویډیوګانې چې دي دا د ځانه پلی کېږي، چې وګورئ د ځانه ویډیوګانې چې دي دا پلی کېږي نو دغه ویډیوګانې چې پلی کېږي نو دا ستاسو ډیټا چې ده دا خوري. دا ویډیو چې دا خو هسې نه چلېږي که نه، دا خو په ایم بی باندې چلېږي. نو کله چې تاسو دغه وکئ نو هغه ویډیو چې ده هغه د ځانه پلی شي نو د دې د وجې نه هغه ستاسو پیکیج چې دی دا ختمی. نو دغه سیټینګ چې دی دا تاسو اپ کولی شئ. د هغې لپاره به داسې چل وکئ چې له پاسه دې ګوټ ته به تاسو ته د فیسبوک په دې ګوټ باندې دا درې کرښې ښکارېږي، دا درې کرښې به ووایي تاسو به دې مخ ته راشئ. دې مخ ته رالی نو په دې مخ کې به تاسو ته ښکارېږي سیټینګ اینډ پرایویسي لاندې، دا به تاسو ته ښکارېږي، دا اپشن به تاسو ته ښکارېږي، دا به ځان سره کولاو کوئ. چې دا یو کولاو کړو نو چې څنګه دغه تاسو کولاو کړو نو دلته کې به بیا تاسو ته دلته کې اخره کې د موبایل د اپشن چې دی دا به تاسو ته ښکارېږي، دا یو د اخرنی دا یو دا چې دی دا به ځان سره کولاو کوئ. چې څنګه را تاسو کولاو کوئ نو تاسو به دې مخ ته راشئ. چې دې مخ ته راغلی نو دلته کې تاسو ته لیکلی دی آټو پلی. آټو پلی لیکلی دی نو یو دی موبایل او دغه چې دی دا موبایل ډیټا ده او وای فای. که به دغه تاسو کوئ په دې باندې نو ستاسو دغه چې ویډیو چې ده دا به په وای فای هم چلیږي او په ډیټا باندې چې دی په دې باندې به هم چلیږي، د ځانه به اټومیټک پلی کېږي. که دې لاندې ته یې وکړو نو خالي په وای فای باندې چې دی په دې باندې به پلی کېږي. که لاندې یې وکړو نو بیا په دواړو باندې چې دی په دې باندې به د ځانه نه پلی کېږي. نو د دې بله فایده دا ده که ته په یو محفل کې ناست یې نو د ځانه به ستا ویډیو چې دا به نه چلیږي، یا ته فیسبوک کولاو کړه په سکرین باندې ویډیو وه نو एकदम چې دی هغه په زوره باندې چالو شي نو کسانو ته فکر شي نو دغه فایده چې ده دا هم ده. نو دا تاسو په خپل فیسبوک کې چې دی اپ کولی شئ، چې اپ یې کوئ نو د دې ډېرې فایدې چې دي هغه به تاسو ته میلاو شي.